وی د شازلمونه ناپورشوا خو غوتنه جنکه ودی گټینه زمون شازلمی اکثر بانی او گلی کی کنه چې روزگار نشتا او جاب اپورتونټی نشتا خو زه خپل شازلمو ته وایم چې تاسو سره سمارټ فون شتا لیپ ټاپ در سره شتا نو بیا دا خبری ولې کوي ملګرو دا وګوره کنه دا زمون یو خوره کیده چې پاکستانی ده او په فایور باندې سیلر اکاونټ والا گیگ کریئیټ کړی دی چې نامه یې د آشی سنس 2019 ندوی په فایور باندې ډفرنٹ کلائنٹس تا آل اوور دا ورلڈ خپل سروسز ورکړي په فایور باندې گیگ کریئیټ کول او انسټاګرام انفلوئنسر فائنڈ کول ټول د 30 منټس کار دی آی تھنک شازلمو یریږي مخه په نیکس ٹو ویڈیوز کے بعد تاسو ته په فایور گیگ کریئیټ کول او انفلوئنسر مارکیټنگ سکل ٹیچ کول دا زما په ذمہ ده دا به زه تاسو ته ان شاء الله خایم انتهایی آسان طریقه سره د دې سیسټم په فایور باندې 4 گیگز آلریډي کریئیټ شوي دي او د تیر شوي دوه دریو کالو راسي راوند اباؤټ 45 لیکس ارننګ به دوی کړي دوی څه سروسز ورکوي دي انفلوئنسر فائنډ کوي خپل کلاینټس لپاره انفلوئنسر فائنډ کول دا سه هارډ اینڈ فاسټ ٹول نه دی نہ سر راکٹ سائنس دا وګوره دی ڈفرنٹ پیکیجز ورکی بیسکس کی دا دیو پروجیکٹ پپ 5 کی او سٹینڈرڈ کی 5000 کی دا کمپلیٹ کی او پریمیم پیکیج کی دیو پروجیکٹ دی پ 11500 کی کمپلیٹ کی سو سروسز دا ورکی انسٹاگرام انفلوئنسر فائنڈ کی ای میل فائنڈ کی او ای میل ٹیمپلیٹس ورکی او سٹریٹجی گائیڈز او ایکسپریس ڈیلیوری دا دی فاسٹیسٹ ڈلیوری ورکی ماں تاسو تو آلریڈی چې دا لائف گروپ تاسو لپاره 2019 نومبر کې دی دا جوائن کړی دی او پاکستانی دا کاری تاسو ته دا مزی خبر دا د دوی د یو گیگ نه علاوه ته 3 گیگز نور هم دی تاسو ته ښکاری 4 گیگز خدا وګوره دا د دوی چې چا لدوی پروجیکټس کمپلیټ کړی دی آلموسټ امریکن دی برټش دی میکسیکنز دی او دا وی پازیټیو فیډ بیک ته وګورئ نو دې لپاره تاسو له دا لازمی په کار دي تاسو کمیونیکیشن سکل هم خو او هارډ ورک خو لازمی نه هارډ ورک پکوي خو یره یو فیمیل دا کار کولی شي نو ول وای ناٹ مونږ شازلمی ولې دانه شو کولی مونږ لپاره دا ډیره د افسوس خبره وي چې زمونږ خورکه دا سروسز آفر کولی شي آل اوور دا ورلد او مونږ نه شو کولی مطلب نه مونږ خپل کار نه کول غواړو کنه او دغه وجه کې شي دا تاسو وګورئ په فرسٹ گیگ باندې دوی 204 پروجیکټس کمپلیټ کړی دي په سیکنډ باندې دوی 173 پروجیکټس او دغه شان تھرډ باندې 16 دي او په فورتھ باندې 11 دي نو دا او دین علاوه دي سر په کیو باندې یو پروجیکټ هم دی نو دا راؤنڈ اباؤٹ 410 پروجیکټ دوی کمپلیټ کړی 410 لکو تاسو په د دوی په بیسکس کې ضرب ورکی لکه دوی یو پروجیکټ مینیمم اماؤنٹ علی او کو میکزیمم علی 11000 نو دا وګورئ 45 لیک او 10000 آلموسٹ دا دوی ارننګ دی